نن به موږ په چپټر 7 کې لیکچر نمبر 2 کوو. په لیکچر نمبر 2 کې زموږ سره د تیر شوي لیکچر هغه ایکسپیر اکټیویټي چې کوم ده هغه به ډسکس کوو. دا وګوره 3 کارډ موږ اخیستي وو. اولنی دا یو بطور سکرین و، په دې په مد دوه په منځ کې موږ سوري کړي او ټارچ مو ته نیولې بیټري. نو چې کله موږ په اوله په بیټري واچو نو د دې سوري نه رڼا پاس شي، د دې نه هم پاس شي، په سکرین به ولګي. خو که چېرته دا موږ بیا وروسته چوت کو نو دا رڼا بیا اخره سر ته نه رسي، ځکه چې بیا ورسره د رڼا د پاس کېدو لار بنئ. دا خبره په دې کې کړې ده. اوس راځي وایي لیټس فایند آوټ observe the shadow of a tree at regular intervals during the sunny day. چې په کوم ورځ باندې نور نو تاسو داسې وکړئ چې یو ونې ته خیال کوئ او په مختلفو ټیمونو په وقفو کې د ونې ته خیال کوئ چې د سار نه دا ونه سوره څنګه جوړي، بیا د غرمې نه څنګه جوړي، بیا د مازیګر نه وخت ټیم نه څنګه جوړي. یو خبر به تاسو نوٹ کی شي چې دا ونه د شکل به دا شیډو سایز بس کیږي، دا به بدلیږي او د دې پوزیشن به بدلیږي. د سحر نه بس طرف ته، د سحر نه چې نور د مشرق طرف راوخیږي نو دا بسې مغرب طرف ته به د دې سوري. بیا چې کله غرمه شي نو د دې سوره بسې د دې ونې زیل یخته وي او سایز به دغه سوري سي وړوکی وي. خو چې بیا کله نور زموږ سره سو شي دغه طرف ته لاړ شي مغرب طرف ته، نو بیا به د دې ونې د سوره کوم طرف ته راځي، دا به مشرق طرف ته راځي او بیرته به غټیږي، سایز به سي غټیږي. د دې لپاره موږ څه کوو؟ ایکسپریمنٹ وکړو. فارمیشن اف شیډوز. اوس راځو وایو چې دا سوره څنګه جوړیږي. You have already experienced the formation of shadow. و تاسو مخکې دا خبر ایکسپیرینس کړله چې دا سورې څنګه جوړیږي. While exploring opaque object by throwing light on them. کوم چې opaque object زموږ سره وو چې د هغې نه رڼا نه پاس کېږي، په هغې باندې چې کله تاسو رڼا واچوئ نو شاته د هغې سوری راځي، نو تاسو ته پته ده چې سوری څنګه جوړیږي. Let us see how distance affect the shadows. اوس راځي دا خبره ډسکس کوو چې فاصله د سوري څنګه په سوري باندې څنګه اثر انداز کیږي. چې چېرته د اوپیک ابجیکټ او د رڼا د سورس یو بل ته لنډي نو سوري به څنګه وي، که د اوپیک ابجیکټ او د رڼا د سورس د یو بل نه لرې کوو نو د سوري به څنګه جوړیږي. یا د دې اوپیک ابجیکټ او د دې رڼا د پوزیشن بدلو، مطلب چې رڼا یو پیر مشرق ته وه او زموږ سره د آبجیکټ مغرب ته، بیا به څه وکړو، دا آبجیکټ به مشرق ته ویسو او دا رڼا د سورس په مغرب ته ویسو چې څه کیږي. دا وګوره د لایټ سورس دی او دا زموږ سره شیډو جوړیږي دلته. صحیح ده. Let's explore more about shadows by performing this activity. د دې لپاره موږ یو اکټیویټي کوو چې د خبرې وضاحت ته وشي چې د سوري د شکل او سایز ولې بدلیږي. نو د دې اکټیویټي لپاره به زموږ سره یو دغه به راوالو، یو ټیک 1 میټر لانګ راډ، یو راډ به راوالو چې 1 میټر اوږده دي. Try to keep it in vertical position on the ground. او دا په ځمکه باندې څه وکړو؟ ورټیکل به یې ودرو، سیده به یې ودرو په ځمکه باندې. Up your school with the help of bricks. او د خپل سکول په ګراوند کې تاسو څه کوئ؟ د خښتو په مدد سره سیده ودرولی شئ. که څوک یې کور ودروئ نو په کور کې هم تاسو دا ایکسپریمنټ کولی شئ. Check the shadow of the rod in the first period. و داسې وکړئ چې په اولني پیریډ کې تاسو څه وکړئ؟ د دې راډه سوري ته وګورئ چې دې دا سوری څنګه دی، په کوم ځای چې سوری راتو هغه ځای ته یو مارک یو نشان وکړئ. In the 6th period and then in the 8th period. او بیا یې په 8م پیریډ کې پام وکړئ او بیا یې په 8م پیریډ کې. And mark the shadow on the ground. او دغه سوري څه وکړئ چې په کوم ځای باندې سوری راتو په دې 3 ټیمونو کې نو په هغې باندې کرښه راکاږئ. You will see different sizes of the shadow formed at different places. تاسو به د دې سوري مختلف سایزونه نوٹ کړئ او په مختلف ځایونو به جوړي. Why it is so؟ دا ولې داسې ده؟ نو راځئ اوس جواب ته راځو. In first period په اولني پیریډ کې چې کوم زموږ سره په 8 AM د سهار نه په 8 بجو باندې اولنی پیریډ شروع کېږي. The sun is in the east. نور به زموږ سره په مشرق کې and at low position. نور به زموږ سره په مشرق کې او ډېر کته وي، د دې غر د سر نه معمولي راختلی بر اسمان سر ته نه تللی. So shadow will be at west. نو د راډ دا سوری به زموږ سره مغرب طرف ته وي. Opposite to the sun. د نور په مخالف باندې وي. And large in size. د دې راډ دا سوری به زموږ سره په سایز کې غټي او مغرب طرف ته وي. In 6th period په 6م پیریډ کې
کوم چې زموږ سره په 12 بجې باندې په 12 بجې به معلومات وکړو. د سن از ان د مډ سکای، د انور زموږ سره د اسمان په منځ کې. سو شیډو ویل بی ویری سمال اینڈ ویل بی at the same place where the rod stand. دا شیډو به زموږ سره ډیره زیاته وړی او په هغه ځګین کې به چې په کوم ځګین دا راډ ولاړی بالکل د دې راډ په دې یخ کې به دا سوری زموږ سره معمولی سوری به ډېر وړوکی سوری وي او د بیا راډ په یخ کې وي. دا ولې چې نور به بیخي سر ته ولاړي. ان 8 پیریډ په 8م پیریډ کې یا په 2:30 بجې باندې تاسو معلومات وکړئ. نو د سن از ان د ویسٹ، نور به زموږ سره په مغرب کې ان ایٹ د لو پوزیشن او واپس په بالکل د غر سر ته تللی ډېر لو پوزیشن باندې وي. سو شیډو ویل اگین بی لارج ان سایز. نو دا زموږ سره به دا سوری واپس غټ سایز ته رسېدلی. بٹ دیس ټایم شیډو ویل بی فارمډ ان د ایسٹ آف د سن. دې ټیم کې به زموږ سره دا سایه چې کوم ده د راډو دا به زموږ سره مشرق طرف دی، د نور په مخالف طرف ته به جوړیږي. مخکې زموږ سره سهار نه زموږ سره مغرب طرف ته و، ماښام زموږ سره کوم طرف ته مشرق طرف ته وي. اوس راځو فارمیشن اف سالر اینڈ لونر اکلیپس. تاسو به پښتو کې موږ ته نوم وایو دا وایي نور تندر نیولی یا سپوږمۍ تندر نیولی. نو سالر اکلیپس موږ وایو چې کله نور تندر ونیسي او لونر اکلیپس موږ هغې ته وایو چې کله سپوږمۍ تندر ونیسي. نو سالر اکلیپس موږ سره څه شی دی؟ When the moon comes in between the sun and the earth, then the light from the sun to the earth is blocked by the moon. کله چې د نور او د ځمکې په منځ کې سپوږمۍ راشي، د دې نور د رڼا چل وشي ځمکې ته ډایرکټ نه راځي، ځکه چې په منځ کې د اوپیک ابجکټ دی که نه سپوږمۍ راشي، نو دا په دې سپوږمۍ ولګي او د سپوږمۍ نه تېر شاته موږ ته ځمکې ته نه راسي. نو صحیح څه باندې دلته صحیح داسې تیاره غوندې کې جوړه کړي، هغه صفا رڼا نه راځي. نو هغې ته بیا موږ څه وایو؟ سالر اکلیپس ورته وایو. د سن کاسټ شیډو اف د مون ان د ارت. د انور زموږ سره د دې سپوږمۍ یو سوری په دنیا باندې جوړ کړي، په دې ځمکه باندې. دس اکر وین د سن د مون ان د ارت آر ان سټریټ لاین. او دا حالي کېږي چې کله په یو لاین کې دا درې واړه ځمکه سپوږمۍ او انور دا په یو لاین کې راشي. اکثر داسې چې دا ځمکه زموږ سره په یو ځګین کې سپوږمۍ په بل ځګین کې، بیا زموږ سره سالر اکلیپس نه راځي. خو دا حالي کېږي چې کله دا درې واړه په یو لاین کې راشي، د انور د رڼا سید د ځي په سپوږمۍ لګي او په ځمکه باندې د سپوږمۍ یو سوری جوړوي. دې ته بیا موږ سالر اکلیپس وایو. اوس لونر اکلیپس. لونر اکلیپس څنګه جوړیږي؟ وین د ارت کمز in between the sun and the moon. چې کله دا ځمکه د نور او د سپوږمۍ په منځ کې راشي، بیا هغې ته موږ څه وایو؟ لونر اکلیپس وایو. شیډو اف د ارت کین بی سین ان د مون. د دې ځمکې سوری په څه شي باندې جوړ شي؟ په سپوږمۍ باندې جوړه شي. دا ته وګورئ د نور نه رڼا ځي په ځمکه لګي او د ځمکې سوری جوړیږي په سپوږمۍ باندې. مطلب د نور رڼا ځمکې ته سپوږمۍ ته ډایرکټ نه ځي. نو دا څه شل کېږي؟ دې ته بیا موږ څه وایو؟ سپوږمۍ موږ ته بیا څه ښکاري؟ خړه خړه ښکاري، صفا راته نه ښکاري. نو هغې ته موږ څه وایو؟ بیا موږ وایي سپوږمۍ تندر نیوله. دا اصل کې داسې کېږي. دا زموږ سره د نن لپاره پوره او نور ټاپکس به په نیکسټ ویډیو کې ډسکس کوو. والسلام.